Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear Aziat Manorno Khwindo, Chitasu, Qamar Charity Foundation, support Kawai. او چې کله هم موږ تاسو ته قصه د غریب نروړو د یو مسکین نروړو نو تاسو خپل ژر د مسکین نږدې کئ او هغه مسکین سپورټ کئ او د هغه ژوند جوړ کئ. همزمان با سرد شدن هوا در فصل زمستان، یک نهاد خیریه برای نزدیک به 100 خانواده نادار در شهر کابل مواد غذایی توزیع کرد. مسئولان این نهاد میگویند که برای همکاری با خانواده های نیازمند کمک هایشان در آینده نیز ادامه خواهد داشت. او یا فامیل شو خو کې د کابل کې راوختی دي او همدارنګه راتلون کې پلانونه پم دی میاش کې ان شاء الله لغمان جلال آباد نور ولایتو کې مدامه لري. یقینا چې د څومره کورونه منکړي دي د ستاسو د سپورټ نه بغیر او د الله د کومک نه بغیر به ناممکن و. د نن ماشاءالله سرور مامام څومره نازولی دی، زه په ټولو تاسو باندې فخر کوم او الله نه دعا کوم تاسو جنت الفردوس او په دنیا کې چې کوم دنیایي مشکلات سره اختاستئ هغه د هم الله حل کړي. دلته یو پوښتنه زه غواړم جواب کړم وروڼو خویندو، چې ډیر خلک داسې لږ تشویش لري چې آیا قمر خیریه بنسټ به زموږ دغه امانت یو غریب ویډیو چې موږ ګورو هغه ته به ورسول شي او یا به نه ورسول شي. زه غواړم دا پوښتنه جواب کړم وروڼو خویندو. الحمدلله ثم الحمدلله، د قمر غړي خصوصا چې هغه دوستان راټول شوي دي، دوی ټول رسمي کارمندان دي او تجاران دي په نورو بخشونو کې. دویم، قمر یو ثبت شوی بنسټ دی په افغانستان کې چې دی د رجسټریشن نمبر دی څو غواړي هم چان چکی کی. دریم، قمر په المان کې هم ډیر یو ښه خبر دی الحمدلله ټولو مسلمانانو ته افغانانو ته، چې قمر په المان کې په اروپا کې په جرمنی کې هم ثبت شوی چیریټی ارګنایزیشن دی چې زموږ د رجسټریشن نمبر لاندې تاسو لیدلی شئ. وس چې الحمدلله موږ په المان کې مسافت په افغانستان ته مسافت کیو، نو موږ مجبور یو دوران ته رپورټونه ورکو او په دې پوه شو چې المان دولت او د افغانستان دولت رپورټ هر یو نه قبلی. بله مهم مسله دا چې الحمدلله موږ مسلمانان یو، زموږ ټول دوستان څه په اروپا کې دي څه په خپل په المان کې ژوند کوما. تاسو اتمن ما پیژنئ ان شاء الله. نور کوم غړي چې زموږ دي هغوی په لندن کې دي، چې کوم غړي زموږ په کابل کې دي، څوک الحمدلله په ایم ټی این کې د الماس رو زمونږ چې د خیریه بنسټ مسول دی په افغانستان کې هغه په ایم ټی این کې وظیفه کوي. اوس مسله د دفتر د کرار راځي او زمونږ د کارمندانو راځي چې دا څوک ورکوي. ورونو خویندو، زمونږ دعوتي بخشونه جدا دي چې هغه قمر انسټیټیوټ فار سوشل اسلامک ریسرچ دی. قمر انسټیټیوټ د دعوت لپاره ریسرچ لپاره جدا دی، چا کې مونږ جدا کارمندان لرو هغوی ته جدا معاش ورکوو. په قمر خیریه بنسټ کې تر څو پورې ما معاش نو انتخاب کړی، لیکن الحمدلله د راتلونکي میاشت نه به زه معاشات اقلا دوه کارمندان انتخاب کوم، ځکه چې هغه پارټ ټایم هغه کارونو امکان نه لري، کار زیات شوی دی. د ده پیسې څوک ورکوي؟ الحمدلله تاسو غوندې تکړه ځوانان چې دا ویډیو ګوري، هم چنان مسلمانان افغانان، موږ ته د میاشت یو مقدار راکوي فقط د ایډمنسټریشن فنډ لپاره، د اداري مصارفات لپاره، د موټر د مصارفات لپاره، د کرا لپاره، د دفتر د مصارفات لپاره. موږ ته میاشتنی دوستان فنډ راکوي چې خصوصا څه فامیل نه سره یوځای شي، نور څه دوستان دي، او الحمدلله زموږ دفتر مصارفات د هغه ځینې وځي. قمر خیریه بنسټ په فخر سره ویلی شي چې الحمدلله موږ 100% ډونیشن پالیسی لانچ کړې ده. د معنا څه ده؟ 100% ډونیشن پالیسی معنا دا چې کوم اپیل، کوم ویډیو موږ کوو د کوم مسلې لپاره، موږ هغه کوم پیسې چې راځي فقط او فقط په هغه پروجیکټ کې مصرفو. یعنی موږ دفتر ته د خپل د لارې مصارفات چې کوم راځي شخصي یا د کارمندانو کوم تنخواګانې، موږ یو هم د هغه پیسو نه اخلو. زموږ اول شاید الله دی او هغه شاید زموږ کافي دی. دویم، موږ الحمدلله ډیر قوي فاینانشل سیستمونه لرو. که څوک هم همیشه وغواړي چې زمونږ رپورټ چکی، والله زه به خوشحاله شم چې موږ ته ایمیل وکوي، موږ تاسو خپل میاشتنی رپورټ چې موږ څو پیسې راکوي میاشتنی، هغه ته میاشتنی رپورټ هر میاشت کې لیږو. که عام کوم شخص، کوم هیوادوال مسلمان موږ نه پښتنه کوي چې موږ ته د میاشتنی رپورټ راکا، د دومره پیسې راغلي څومره راغلي چیرته مصرف کړي، موږ به ډیر خوشحاله یو چې دا رپورټ خلکو ته ورکو. اوس خبره دا ده چې قمر خیریه بنسټ کوي څه شی او څوک سره مسولین دي. ډیر ښه پښتنه ده. قمر خیریه بنسټ څو پروژکټ لري؟ یو د یتیمانو پروژه لري چې الحمدلله موږ اوسه پورې سلیریش یتیمان لرو چې هر میاشت کو ته پیسې ورکو، قرطاسیا، مکتبونه، چې هغه خلک چې موږ سرک نو یتیمانو ټول کړی دی، هغوی سپورټ کو څو پورې هغوی آینده جوړ شي. اوسه پورې سلیریش لرو.
دویم پروژه چې موږ لرو د قمر اجتماعي او اقتصادي سیستم دی. الحمدلله پر به جدا ز ویډیو ډک کما او ډیر یو ښه نظر موږ افغانستان تطبیق کړی دی چې هغه باره موږ شپږ میاشتې په ډیټابیس او سافټویر باندې کار کړی دی. لیکن الحمدلله اوس کامیاب شوی یو. زه به دا ویډیو جدا جوړه کړم تاسو واضح درکړم هغه په دری او په نورو ژبو کې هم چینان وي. د قمر اجتماعي او اقتصادي سیستم دی چې موږ ډاکټران مختلف خلک په خپل ډیټابیس صف کړي دي او بیا خلکو ته هم کارډونه ورکړي دي. کارډونه مثلا تاسو په سکرین کتلی شئ. دغه کارډ والا چې کله هم مریضیږي دا کس موږ چې کړی چې واقعا غریب دی او کنه دی دا موږ ته زنګ وهي چې زه مریض یم، مرض چې دی د غاښ تکلیف لرم. موږ په ډاکټران لرو په مختلف ولایتونو کې صف کړي دي موږ چې هغه ته بیا وتو چې ورو پلان کې ډاکټر ته لاړ شو ستا مفت علاج کیږي. ډاکټر جزاک الله خیره ډاکټرانو چې موږ سره دا وعده یې کړې ده او مفت خلکو ته علاج کوي. یو مثال درکم، په لغمان کې موږ کولی شو چې د ورځې 50 مریضان ته مفت علاج وکړو. دا یو د فخر ځای دی. همداسې په کابل کې، همداسې په ننګرهار کې دا پروجیکټ موږ په تر څو پورې موږ ډیر زیات مشهور کړن دی ځکه موږ داخلي ډیر زیات کارونه باید جریان ولري او کار پکو. دریم چې کوم پروژه لرو هغه هوم اف هوپ دی، د امید کور دی چې هغه یتیمان ته به انشاءالله موږ جوړ کړو په مختلف ولایتونو کې. هغه پروژه به غټه وي. یتیمان به د ذاکر نایک د مکتب د درس تدریس سیستم لاندې درس وي، هلته به ژوند کوي او انشاءالله د هغوی به آینده جوړیږي. او چې کوم آخري پروجیکټ تاسو ګورئ چې هغه ایمرجنسی اپیل دی، هغه چې کوم شدت ضرورت د مسلمانانو دی، د افغانانو دی چې هغه موږ فامیلونه ګورو چې کوي چې واقعا غریبان دي، بیا هغوی نه ویډیو جوړو، سټوري ته کوو، زموږ میډیا ټیم ځي او هغه بیرته راځي او هغه ویډیو تاسو ته موږ اچوو، ماشاءالله سره کومک کوي. لیکن زموږ امید دا ده انشاءالله په دې کال په اخره پورې چې موږ وکولی شو چې اوس الحمدلله قمر نوی سب شوی په المان کې. اکاونټ زموږ تر څو پورې تکمیل نه دی. پرون ما اکاونټنټ سره خبرې وکړې، اکاډم ما تر اوسه پورې په جب کې دی، ښکاره به کوم. د اکاونټنټ سره ما خبرې وکړې او الحمدلله ټول مسلم سره هواري کړي دي چې تر څو کولی شو موږ بانک اکاونټ جوړ کړو. د دنیا نه موږ آنلاین سیستم لرو چې ټول مسلمانان افغانان وکولی شي د میاشتې یو مقدار انتخاب کړي او موږ ته راکړي تر څو موږ کولی شو دغه د یتیمانو د کونډو غټ غټ نو پروژو باندې کار وکړو. که بیا هم ته کوم پښتانه لرې زه به ډېر زیات خوشحاله شم، زموږ ټیم به ډېر خوشحاله شي. الماس ورو تاسو به انشاءالله ویډیوګانې لیدلی وي. زموږ د قمر خیریه مسؤول دی په افغانستان کې، همداسې زموږ نور کارمندان دي چې مختلف پروژو ته مسؤلیت لري. زموږ ګرافیک ډیزاینر دی، کامرامین همیشه د کامرې شاته وي، لیکن هغه ته الله هم اجر ورکړي. که ستاسو نور هم کوم پوښتنې وي لطفا موږ ته ایمیل یې کوي، لاندې زموږ ایمیل شته. او آخري ورشه زموږ ویب سایټ ولولي، موږ په زحمت وي سره هر څه معلومات هم لیکلي، آخر تاسو خو ولولي ان شاء الله تاسو ورشي ویل ولي. او هر پختن چې موږ ډیر خوشاله شو تاسو پختنه جواب کو تر څو تسکین درشي چې دا قمر واقعا هغه ځای دی چې کوم تاسو مشه تلاش دلودو او راضي اوسئ زې کار وکړو. بارك الله ولكم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. اخری خبره چې ما له هیرو وتله هغه دا دی غواړي قمر سپورټ کې څنګه نو دوستانه سپورټ کوي، کولای شي خپل اکاونټ دلته لاندې صفت کړي او هر میاشو مقدار موږ د انتخاب کې راکړي تر څو پورې هغه پیسې موږ واخلو او په افغانستان کې په خلکو باندې مصرف کوو او خپل جامع بدل کوو. السلام علیکم.